بسم الله الرحمن الرحيم علي كلمة انتخاب كده بولد كا ايتالي كا اندرلاينك مخكم فيديو لديو ابشن نوات الشيرو سوري داري فكر اندو تا لاغ لك سوري وركي سترايك ترو مخك همو او داغ ابشن كا نوات دا سر نگدية كا توري سر لري كا نرمال حالت كي دير لري يا مور ابشن ستلاش دو زي كتاسي كوالا شي چه بخبل خواهي خسر لري لري بغير لسپیس نه بلتر نرمال حالت تاسي او دغه مخکې ویلو مثال دلته متن ده او دغه متن چې کوم د ما انتخاب ده دا د انګلیسي اصولو مطابق لیکلی ده. اول تورې د جملې په غټو دندو ټول په وړو دي سینټینس کیس کې ده ټول په وړو تورو ټول په غټو د هر لغات اول تورې په غټو یا کوم چې په وړو لیکلی یا په غټو کوم چې په غټو لیکلی هغه څنګه مهمې نقطې نه کړه لیکلو فونټ بدل کړه سایز زیات کا کم کا دې سم زیاتی کی کمیږي سٹائل به خطر ختم کا یل دې جن رنگ ور کا پرې کې یو پرې رنگ کې یو اپشن نو وایسته دا ای ڈراپر دا موږ ته سی پین پروگرام کې ویل حالت اور تویل کلر پیکر مثال یو واکس کې چیر ته رنگ استعمال شوی غره واخله دلته مثال دوه لیکل ته یو واکس چا رخصه علی کل چا کړی دی دو ته وړ رنگ ور کړی غواز دې کابل ته هم ور کړی بل موضوع دا ورته انتخاب کې را به شي کلر پیکر بر واخله او کوم ځای باندې چې دا رنگ جوړ شي په کلیک کا رنگ حالت داري کاخلي او رنگونو سټایل نه به تر ختم کا تر ختمه ولای هم شي ها کټ کا بیمه نه پیګه نه پیګه یاره نه پیګه زه ار بیا وزن ورته ځالي کل څنګه کل دې نه کټ کل لري کی کاپی سره کاپی اخلي دلته پیسټ کوته کوزی پیسٹ کا ہوتا ہے پیسٹ کا ہے دغه پسٹال کی یوز ڈیسٹینیشن ٹیم تا کوم زید چې ویل ڈیسٹینیشن هغه هدف ته وای کوم زید چې ته وړي هغه پسٹال کې التا پیسٹ کا هرنګ هغه رقم ده یا تر کوم کوم زنه چې وای د سورس سرچینې کوم زنه چې وړي هغه فارمیټ کې دی عکس په شکل یا د لیکلو پسٹال کې په سپیشل کې هغه اپشن دی چې پیسٹ لنک دا پکچر فارمیټ کې سیو کړي آئیکن په شکل دی کاری دی نه کاری او بری کې فارمیټ پینټر چې کوم دا بده کې کلیک کړو واځ دغه سټایل دی ته ورکې دا مخکې هم ویلیو انډو او کلیپ بورډ هم هغه رقم د چي دی کاپی کړل دی یو لینک په کلیپ بورډ کې راځي کوم ځای کې چې کله ارتیا شو لاته دی کلیک ډایرکټ پیسټ کولای شي یا ټول پیسټ کړئ یا کلیئر کړئ خو بده کې یو اپشن بل هم اضافه ده وایي چې دغه سلاید دلته نه دلته نه کلیک کړئ دلته به کلیک غواړي چې تکرار یې کې دواری دې دا سلایډ راشي په دغه ډیزاین کې دغه سټایل کې دلته بری غش باندې به کلیک کې او ډوپلیکیټ باندې به کلیک دا دواړه سلایډونه یو ډول شو اوس راځم مخ ته ځو لیکل له چپ طرف نه کې له مینځ نه کې له ښي طرف نه کې یا جسٹیفای کې جسٹیفای کې صرف دوه آپشن دي هلته په ورډ کې چلور هغه ژبې چې له چپ طرف نه لیکل کېږي هغه ژبې چې لکه طرف نه لیکل کی بیا دا غل لیکل چې کوم دي د سر ډایرک مې است ځی کنه او ته کولای شې چې دې کې کلیک کړي هدي باندې کار نه کړي باندې کړي انکریز انډنت لګي مخته وېس یا به ته ډیکریز انډنت شاته وېس د نن مې کې فاصله زیاته کوي کم کړ اپشن د کور سندر نیم زیاته وای شي او دلته کته چې موږ ورې دغه په دې ټیکس باکس کې تیار لیست په اپلای د په هر پیراګراف باندې کولای شي دا علامه تاني خو خبر انتخاب قبل بل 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 چهار یو انتخاب دغه کې تاسو کولای شي سایز یا رنگ بدل کړئ رنگ لیدې دې بدلیږي او سایز لیدې دې نه زیاتیږي یا کمیږي او پکچر راخلې دې په ځای یا دا علامه خو نه شو کستمایز تر شي بل یو علامه لیدې دې انتخاب کړه دا پول غو دا ول غو دا ول غو تم چې هم دغه سید او اوکی کړي خو اندر نه کلا شي نمبر لیست عددونو لیست رومیت د دنیا ای بی سی اچ کوم سټل تا خو هغه ورته انتخاب کا خبر ډیر زیاتی کوي اجه نو ست بلډ سن نمبرینګ تلاشا سایز زیات کا رنگ بدل کا لو څو دي شروع کیږي اوس لوینه شروع کی او ته جنل درې نه شروع کیږي اول پیراګراف ته بدري لاين نمبر ورکی پس له دې نه بده کی کولای شي چې کالمز ته جوړ کی ټو کالمز تھری کالمز یا مور کالمز دلته کولای شي تعداد تخپل وته وتا کی په مېز کې فاصله څومره او رائٹ ٹو لیفٹ کالمز ہر جب چې لیکي طرف لري کل کې یو لپاره بده انتخاب انډ بیا د زړه یو نو سلاید انزرټ کوم په دې کې فرست کې ولیک الفلا
او دې ګلری کلتا اول غاړي دا سی ولي کا خدای ټیکس باکس سایز غد د دې بل طرف ته راځي یا دا سی ولي کا یا دا سی ولي کا نمور اپشن کې ډیر زیات کار دل کې ان شاء الله بیا به اورس کار کو او بل اپشن دې کې دا ټیکس باکس کلیکل پاس دې میز نه کې کوس طرف نه دلته غزا نه کول شي دا سیټینګ وکي دې کې اپشن ډیر دي ان شاء الله کې بیا به اورس کار کو دلته دې مثال کابل لیکل دې دا وایي چې هغه ته بدل کړي سټایل ته یا دې سټایل ته بدل کړي یا دې ته بدل کړي یا بل ته بدل کړي چهار یو سټایل دې انتخاب دا سمارټ آر د چې موږ تاسو په ورته کې تفصیل ویلې دا دې ته یو خړی ځان انتخاب کړه خړ رنگ ورته انتخاب کړه په هم کې بل اپشن چې کومه دا شیپ سي دلته ډایرکټ لري ولی چې ما تاسو ته په سلاید کې ډایرکټ لیکل نه کیږي خامخا به ته ټیکس باکس یا شیپ راخلی یوه نه بغیر دې کې لیکل نه شکل په شیپس کې یو اپشن بل اضافه شوی دا اکشن بټنز دی باندې ان شاء الله بیا راتلونکي درس کې کار کوو نو خو دلته کوم شکلونه جوړ کو مثال دا شکل دې جوړ کړای دا اړ ډیزاینونه هم دلته ټول شته اته د لیکم شته او برینګ فارورډ دی نه برینګ ټو فرنٹ ټول نه راځه که ټول نه شاته سی یو نه راځه که یو نه شاته سی ګروپ کا بدانی بیا ان ګروپ کا بیرته سره ګروپ کا چپ طرف ته ویسا مېز ته ویسا هی طرف ته ویسا پاس ویسا کوزی ویسا چا طرف ته تاسو ور روټیټ تاوی که کوم طرف ته شته تاسو ول غواړي او سلیکشن پین هم شته کې کوم شکل انتخاب ول غواړي کوم نه غواړي کوم پټول غواړي کوم کار کول غواړي او ټول پټ کا ټول کار کا دیوبل نه مختو مست ویس دم په لګمر کې په مغه کې مویل ایکسل کې او په ورډ کې هم په دې ډول ویلې خالي ولا جن نه خالي ولا لدينا بغیر شیپ فل هم هغه اپشن دي صرف آی ډراپر کې نه ودا اکس کر اخستل شي ګریډین سټایل ور کولای شي مرمر رنگ ور کولای شي آی ډراپر د دې لپاره استعمال کیږي مثال دغه شکل ته غواړي چې بل شکل نه رنگ راوخلي هم دا رقم شیپ اوټلاین هم ما اپشن دي صرف آی ډراپر کې نه وایدا ګر چې په رنگ دی شیپ چې کوم اوټلاین دا واري کې نه واري شیپ هم هغه سټایل سټایلونه چې کوم ګټه سی په ورډ کې ویل دي ایکسل کې هم په ماګه ډول دی او په پاور پوینټ کې په ټول پروګرام فایند فایند دې لپاره استعمالي کې چې پیدا کا کنه شی پیدا کا او ته چې فاکس را پیدا کا والف کی ولی تیشی ها ملکه ایتی وایف کی ولی ها خیر آدم ما تو زبا ریپلیس آل مانده کلیکو فائنڈ نیکسٹ یہی ہو پیدا کی ریپلیس رہے ہو بدلی گی اور ریپلیس آل سرا ٹول بدلی گی نوی چی پینزا یا زیم بدل گورا دا کوئک براون وائف جیم سو دلی زیڈاک یار زه یو له اس خبرې کوي کنه چا دې ها نن دا نو ریپشن ریول په فایند کې وکړي ریپلیس فاند کول شي صرف د دې فاند له دې د موږ تاسو بدلولای شو مثال دې ته انتخاب کړه دغه فاند کول شي دا فاند له دې ځم بدل کړي درته ریپلیس فاند باندې کلیک کړو ته دا فاند بدل کړه په دې بری باندې که کتل شي په دې باندې بدل کړي ریپلیس هغه دا بدل شي او سلیکټ آل ټول انتخاب کړ ټول لیکل کنټرول پلس ا دې شارټ کټ دا او هم دا رقم سلیکټ اوبجیکټ دا به غیر نه فعالیږي غیر فعالیږي نه بیخي هر وخت فعال وي ځکه چې دې کې بغیر نو ټیکس باکس او شکلونو نه کار نه کیږي دوه باندې کته شنو ور کلیک هم دا نه غیر فعالیږي او سلیکشن پن ملګر مخ کې ویلې کوم انتخاب ہے کوم شکل کوم پټه کوم کار کوي کو ژوند دې موږ تاسو دې کې سلایډ سیکشن پاتې شو او دلته څه اپشن دی
او اکشن بٹنز دی کشوندی.